سالانہ تعزیتی کانفرنس بیان حافظ اسرار گل صاحب حضرت مولانا حبیب الگل صاحب حضرت مولانا تیمور خان شہید صاحب معلم شعور خان صاحب محمد ادریس صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عظیم استاد سرور استاد ملگر دانش محمود نن بدی سڈل کلی کی مونگ جام مسجد کبا کی موجود یو چھ دل تے نن تعزیتی کانفرنس کی دی صحا والی سر کی گن شبدا ٹول مکمل پروگرام بتا سو پدی اسلامک فلیک شیشہ باند گوری دی وقت کی مونگ سر موجود دے دا جمعیت علماء اسلام صدر دی کلی صدر حضرت مولانا محمد مصطفی مخلص صاحب دین مونگ دا معلوم کوشش کو چھ دا پروگرام سبارہ کی گی دا کانفرنس صحا والی سر کی گی نو مولانا محمد مصطفی صاحب ډیر شکریہ چتا سم ٹیم راکو دا او من کتون کی دا وہی چا کانفرنس سہ حوالے سره دا چونکہ اللہ پاک قرآن مجید کے فرمائی حل جزاء الاحسان الا الاحسان دے احسان بدلہ احسان پکار دا چونکہ دی منکلی لوہ بزرگان لوہ علماء کرام چغا دینی اعتبار سرا کلی تا ډیر لوہ فائدہ رسولی دی کغا درس و تدریس پو حوالے سرا او گورے او کغا خطابت پو حوالے سرا او گورے او کغا امامت پو حوالے سرا او گورے نو غی ډیر لوہ خدمات دی نو ټول علماء کرام دلتی متفقہ فیصلہ وکا چونکہ نن دی غی دی من دی محتاج دی ایصال ثواب محتاج دی قرآن و حدیث پروشنی کی جگہ تم ختم قرآن کو ہوگا تم دا صوبن اور ہو رسو مجھے حوالے سرا یقیناً سرا منڈیر نن پریشان ہوں یو چونکہ تعزیتی کانفرنس تھا نن من تخ پر زان یتیم خکاری چونکہ غاڈر لگا سرنگ یو کور کے والد سے وفات شی بچی یتیمان شی دیگو والا سوک رہنما نوی نن دی منکلی لوی بزرگان لارو لوی علماء کرام لارو نن من یتیمان خکارو مجھے حوالے سرا من سنا سو یہ چونکہ تم ختم قرآن کو حوالے سرا صوب رو رسو مجھے پروگرام مقصد دادا چی من پل آئندہ نس چلتا دی خپل دا ورته ویر کو چې څوک هم دنیا کې دینی خدماتو کې مذهبي خدماتو کې نوغه عارضی تور باندې دنیا نه لاړ شي خوغه زنده جاوید وي همیشه همیشه د پر هغه خلک یې دی نو یو خدا چې موږ میدان نسل د یو ل کردار واندې ګو او بلدا چې هغه چې موږ سره کوم احسان معاملې کړی موږ او د سنا سو خپل طرف نه سو ایصال سو بر ورسو ډیر شکریا مولانا محمد مصطفی صاحب تاسو دا مولانا محمد مصطفی صاحب خبره واورې چې دا تعزیتی کانفرنس دا د علما کرام چې کوم د دې کلی مشران هو هغه تاسو نمونه واغستل چې هغه چې کم دی دنیا نه لاړ دی دا هغه په یاد کې دا پروګرام مونږ کوو تعزیتی کانفرنس دلته جاری ده دی وخت مونږ موجود یو مهمان خصوصي د دې زینت محفل چې کم کانفرنس زینتو حضرت مولانا نیز محمد صاحب هغه نه مونږ سو لک خبرې کوو او دی کانفرنس والے سره تاثرات اخلو ټول نه پیره خو مانا سب ډیره شکریا چې تاسو مونږ ته ټیم راکړو دی تعزیتی کانفرنس ته زمونږ چې دا سوډل کم کلی مشران دي دی په یاد کې دی حواله سره تاسو سره تاثرات دي بسم اللہ الرحمن الرحیم خدا خو دکلی نوجوانان نوجوانانو یو بہترین قدم دا دی خپل مشرانو په یاد کې غیر خبره چې کوم خلق چې خپل مشران نه دی هغه کوم تر نظر شکاری دی خپل مشرانو په یاد کې بہترین قدم دا او ما ذکر مو کو یو مشران دی حافظ اسرار صاحب دا حبیب گل صاحب دا مولانا تیمور صاحب دا بہترین خلق و اللہ دی ټول ته جنتونه نصیب کړه ټول مغفرت نکي د کلی قوم د پاره د وړ وړ خدمات دي مولانا صاحب دا کانفرنس چې کوم دی علما کرام په یاد کې کول آیا دا کول پکار دی یعنی دی پکار او کدا کول پکار دی نو د دې عوام کې څه تاثیرات او څه نتیجه ده نتیجه به دا وی چې لاندې کوم یو جنریشن دا به دی قوم دی خپل مشرانو خبري چې مو مشران د سی یو بهترین شهدا دي چې کول پکار دی مولانا تیمور شهید رحمۃ اللہ علیہ سره تاسو په بیان کې وی چې دا زمون کلاس فیرو سی یادګار وا کې تاسو په ذهن کې چې هغه حوالے سره دا یادګار والا خو ما دا بیان کې جوړ د تربیت ټول کا سوډر بهترین اصلاح خبرې وکولې مشترک پلا بار بار وی نصحی نصیحتو نر تکول مالا دی مغفرت نصیب کی بہترین انسان جی ډیر شکریہ مولانا صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم تأثرات چکم پروگرام وشو یقیناً چدا چان پٹ ندی چد مجا کم و علماء کرام و مرحومین و دنیا کے کم وقت کڑدا و کم خدمات دین خاطر سر ترس ولدی دے اغو ٹول و وضاحت و نشاندہی وشا چد مجا تو علماء کرام و دے اتفاق و دے وحدت پلیرے سے شکڑی دی دے دین پلیرے سے شکڑی دی دے اغی صفا سترا وضاحت پٹول علماء کرام و خلق و بنشکارا شو چدمیڑا علماء کرام یو ڈیر لوئے خدمات اغا ملک تے پارا
قوم دی پارا کلی دی پارا او خصوصا دین دی پارا سر انجام کړی دی. بالکل علماء کرام حوالے سره دا کانفرنس او علماء خبر او شو ډیر خلک دا وی چې علماء کرام په دی اصلاح معاشره کې سکار روغه نشته کردار نشته او غد دی انکار کوي چې کوم حکومتي سطح باندې لوی افسران دی هغه د دې خبرې معترف دي که چیرې موږ قوم په یو ځای کې په اتفاق باندې راغواړو او اتفاق باندې جمع کوو سوا د علماء کرامو د آواز نه په بلې خبرې باندې موږ دوی نشو جمع کولی. دا د دې ډیر لوی دلیل ده چې علماء کرامو نه علاوه هیڅوک یو داسې نشته چې هغه قوم او کلی هغه په یو پیج باندې راولي. دا د علماء کرامو د ایجنسیو او د ټول د څومره بیوروکریسي ده هغوی په دې خبرې باندې اتفاق ته چې علما دې ملاتړ وکړي دې نه علاوه قوم په اتفاق باندې نه راځي. ډیره شکریہ مولانا صاحب. دې وخت کې موږ سره موجود دی جمعیت علماء اسلام سیکرټری حضرت مولانا تورمن صاحب. هغې نه موږ لږ څو خبرې کوو. مولانا صاحب ډیره شکریہ چې تاسو موږ د ټیم راکړو دې کانفرنس حوالے سره چې کوم تعزیتي کانفرنس وو په زمونږ په دې کلی کې. ټول نول خو د دې حوالے سره ستاسو څه تاثرات دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لکه څرنګه تاسو سوالو کو د تعزیتي کانفرنس په حوالے سره دا چونکې د موږ د علاقې یعنی د کلی سوډل معزز علماء کرام دس علماء کرام چې دی هغه کلی قوم دے پر ډیر غټ خدمات دي. لکه دوکې بټولو کې اول زتا ستا دا وایم چې حافظ اسرار گل صاحب ډیر غټ خدمات دي دی کلی قوم باندې احسانات دي او دی دین شعبے سرا اسلام شعبے سرا وابستہ انسانانو دے سرا سرا اغوی پو دنیاوی تعلیم کے پسکولونو کے خلقو ہزارگاہ و شاگردان دی. داس مولانا حبیب گل صاحب شو معلم شعور خان صاحب شو حالانکہ آغا معذور ہو خو ہر چاہتا پتہ دا چی آغا دینی سائڈ بندی دینی طرف نہ خلق و سرا دی دین احسانات دیر دی دے حفظ او دے نظر شعبائے چلا والا او دین علاوہ مولانا تیمور خان شہید شو دی آغو دینی خدمات یا دی سکول کے سمر خدمات دی ہزارگاہ و شاگردانی دی. نو آغی حوالے سرمو دا تعزیتی کانفرنس وکڑو چی خلقو تا دا خبر واضح شی چی علاقہ دی مو علاقینا دی کلینا دس علماء کرام لار دی چی دی آغو پو خدماتو بندی روشنی واچو آغو روشنی خدمات دی چی کم دی خلقو تا واضح کو نو دی وجہ نمو دا کانفرنس وکو چی عوامو تا واضح شی چی دا سی علماء مون روان دی مزید چی سمر علماء دیر خخ علماء دی مو پا کلی کی موجود دی دی آغو قدر کون پکار دا دی آغو لمنی نیون پکار دا دی آغو پا ہری خبری بندی لبیک ین پکار دا نمو دی وجہ نمو دا تازیتی ری کانفرنس چی کم دا ریفرنس دا مو منعقد کرو چی خلقو کی دا شے اجاگر شی خلقو کی دا شے را شی عام شی خلقو سر احساس پیدا شی چی وکی سر دا دی مو علماء کرامو دا دی مو سرمایہ دا دی دین. جی مولانا صاحب دا خبر اکڑے چی معلم شعور صاحب دیر خدماتو یقیناً چی زم یو خوش قسمت آغا شاگر دیما چی معلم شعور صاحب نما خپل نظرہ مکمل کھڑی ہو. حضرت مولانا ابراہیم صاحب موږ سره موجود دی. موږ به هغې نه دا تعزیتي کانفرنس حوالے سره تاثرات تپوس کوو. مولانا صاحب ټول نه پہلے خو ډیره شکریہ چې تاسو موږ ته ټیم راکړو. دا تعزیتي کانفرنس وشو ماشاءالله ډیر په ښکلي اختتام ته ورسرو. دې حوالے سره ستاسو څه تاثرات دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. جزاک اللہ. اول تاسو شکریہ ادا کوم چې تاسو موږ ته تاسو ذریعے سره موږ پر پیغام خلکو ته ورسو. تاثرات خو دې ورته دا وي چې اصل نه علماء کرامو په معاشرے کې یو عجیبه کردار ده. علماء کرام دی ریڑھ کی ہڈی حیثیت لے رہی ہے. علماء کرام و کردار خلق و توازح نشی مدامور دین مدعا سے پتہ جی متاثرات بہ انشاء اللہ ڈیر زیادہ بہتر ہوئی کم انداز کے خلق شامل ہو مجھ خلق بولے دوسرا کم طریقے سے رائے شمولیت کو مجھ سرے اور جمع شو مجھے خبر ہی ہوئی ان شاء اللہ العزیز کبھی امید دے چی والا اثر پٹول کری میں نے ان شاء اللہ العزیز کی جی ان شاء اللہ. جزاکم اللہ مولانا سب چیتا سے منگتا ٹیم راکڑو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بس ماشاءاللہ دا کم پروگرام شو شو ماشاءاللہ ډیر منظم طریقے سره شو او ډیر زیات خوند یې وکړو.